السلام علیکم دا د اکسل په ایم ایس اکسل لومړی ویډیو ده په دې ویډیو کې ونن موږ تاسو ایم ایس اکسل پروګرام شروع کوو په نننۍ ویډیو کې صرف د ایم ایس اکسل په عمومي انټرفیس باندې خبرې کوو چې رسو برخو څخه جوړ شوی ده او کومې کومې برخې لري او د هغو نومونه او په لنډ ډول باندې چې څه نومونه لري په راروانو ویډیوګانو کې به انشاءالله عملي پریکټیکل کارونه کوو او همدارنګه ځینې اکسرسایز یا تمرینونه به هم ترسره کوو نو دا عکس کې تاسو کتلی شئ دا د ایم ایس اکسل عمومي انټرفیس یا عمومي صفحه ده په دې کې مختلفې برخې لکه تاسو کتلی شئ دا د غوښو په واسطه دې ته اشاره شوې ده لومړنۍ برخه ده نیم باکس ورته لیکلې ده نیم باکس یعنې په دې کې دننه ګوره یو بکس غوندې ده په دې کې دننه لیکلي شپږ دا په اصل کې چې ده د اکسل کوم عمومي سل چې ده حجره د هغې د کومې اکټیو حجره یې فعالې حجرې هغه نمبر ښیي چې اوسنۍ موږ چې کومه شنه حجره ده سل ده دا شپږ په نوم باندې سل ده دا څه مطلب مطلب ده چې دا په کالم کې ده او شپږ مطلب ده چې دا په شپږمه رو کې ده نو دا نمبر یو دوه درې چې دا رو معنا لري او چې ده دا د کالم معنا لري تاسو به اوس دلته سوچ کوئ چې دا کالم او رو څه ته وایي او دا ایم ایس اکسل د عمومي جوړښت باره کې به وغږیږو چې دا ایم ایس اکسل په دې ډول جوړ شوی ده او دا په اصل کې لکه څنګه رامنځته شو په 1993 کال کې دا د لومړی ورژن د ایم ایس اکسل رامنځته شو ایم ایس اکسل په اصل کې د اکسلنس څخه اخیستل شو اکسلنس د اولنۍ څلور لغت پنځه لغتونه او وردونه چې کوم دي دا توري د اکسل دغه ځای څخه اخیستل شوی دا نور پنځه توري چې دي دا پرېښي دي او دا اول سر اکسلنس په اصل کې د انګلیش ورډ ده لغت ده او دا چې د اکسلنس مطلب زیرکتیا یا قابلیت یا موږ وایو ته ډېر اکسلنټ یې مطلب اکسلنټ مطلب ښه د وړتیا لرونکی نو اکسل هم د اکسلنس څخه اخیستل شوی ده او دا چې په 1993 کال کې رامنځته شو او دا یو داسې پروګرام ده چې اکثره په اقتصادي چارو لکه په ریاضي همدارنګه د ځینې پروجکټونو په جوړولو ډیټابیس په جوړولو او ځینو نورو کارونو کې دا استعمالیږي نو عمومي انټرفیس باندې ته یو ځل بیا راځو ایم ایس اکسل او ایم ایس اکسل کې دا روګانې چې ده دا نیغ کوم خطونه کالمونه نومیږو بخی او افقي خطونه یې روګانې رو نومیږي نو د رو او د کالم کوم انټرسیکشن یا تقاطونه چې کومه ساحه منځته راځي هغې ته سل یا حجره ویل کیږي او په همدغه سلونو او حجرو کې مختلف ډیټا او معلومات موږ ځای پر ځای کوو او بیا وروسته د لکه ضرورت په وخت کې هغه استعمالو یا مختلف ګرافونه یا چارټونه جوړو او هغه اکثره په ځینو پراجکټونو کې دا استعمالیږي لکه څوک یو پراجکټ په دفترونو نورو ځایونو کې جوړوي نو هغه د ایم ایس اکسل په مرسته په اسانۍ سره جوړیږي د ایم ایس اکسل عمومي انټرفیس ته راځو دا نیم باکس باندې وغږېدلو له هغې نه وروسته ده دې ته فرموله بار وایي اف اکس او دا چک نښه ده د ټیک نښه او دا د کراس نښه نو دغلته چې ده فرموله بار مطلب دلته چې ده په دې ځای کې فرموله لیکل کیږي اف اکس مطلب فرموله بار باندې به انشاءالله په راتلونکي په تفصیل سره وغږیږو په دې بره ساحه کې دې ته ریبنونه ویل کیږي ریبنونه مینوګانې د ایم ایس اکسل په مختلفو پروګرامونو کې د ایم ایس آفیس په مختلفو پروګرامونو کې موجود دي بیا دا هر یو ریبن چې ده په سب ریبن باندې یا ټیبونو باندې ویشل شوی ده او دې نه بغیر چې ده په دغه ساحه کې چې ده دغه دا چې شیټونه چې لیکل دا شیټونه دي مطلب ایم ایس اکسل دغه عمومي ساحه دغه عمومي کوم روګان او کالمونه چې دي دا صرف په دې یو شیټ کې دي چې یو شیټ کې دي چې تازه دا پلس دا نه خو ما نو یو بل شیټ د سه من بشمار شیټونه سره یو ځای کول شو بیا دا ټول شیټونه سره یو ځای سي د کالمونو او د روګان مجموعه ته شیټ او دا ټول شیټونه سره یو ځای شو یو پیل شکر غواړی کړی هغې ته موږ بیا د ایم ایس اکسل ورک اکسل دغه فایل ته چې ده
ورک بک وای او بخیم په دې بار سر کې تاسو کتل شئ کویک اکسس ټول بار په دې کې هغه شیان هغه ټولز هغه وسایل موجود چې هغه ډیر استعمال کیده من کول شو زین شان چې ټیبونه یا زین ټیبونه چې ډیر استعمال کی هغه کول شو دلته ځان سره دې بار ځای کې پین کو یعنی دلته ځان سره سکرین ته مخامخ کو هغه من کول شو په اسانۍ سره به بیا استعمالو نو دا د میس اکسل عمومي صفحه ولا په دغه ځای کې چې د دغه سلو نخه مطلب دا چې د د زوم ان او زوم ان او زوم اوټ په معنی یعنی کول شو د میس اکسل سکرین صفحه ځان تر لاندې او یا هم څنګه کو لری کو هم دغه ځای دلته راځم میس اکسل خلاصوم او تاسو کتل شئ هم دغه نیم باکس فرمولا بار فرمولا دا فرمولا باکس ته انزرت فرمولا لیکل او دا چې دا فرمولا بار ده په دې کې فرمولا مونږ لیکو دې نه مختلف ریبنونه دي کویک اکسس ټول بار هم شته خو دا کویک اکسس ټول بار هوس وخت کې ډیسیبل ده ځکه مونږ په دې روغان کې چې شی لیکل نه څنګه چې ما په رو باندې کلیک کونو دا کویک اکسس ټول بار څنګه فعال شو همدارنګه دې روغان دې مختلف او کالمونه او ای بی سی لیکنې دې شیټ حالت او زوم ان زوم اوټ او په یو بل خبره دلته رولر یا خط کشونه دي دوه دانه خط کشونه لري مثلا اکسل چې دیوی په واسطه من کول شو دا کم شیټ چې دا بار او کته بوزو دی بل په واسطه کول شو چې دا څنګه کوم خې طرف او چپ طرف ته بوزو نو دا ام اس اکسل د ام اس اکسل دغه فایل ته چې دا ورک بک وای او بخې ما مخکې ورک پلیس ویل دا ورک بک ورته ویل کی دا ورک بک چې دا دغه شیټونو مجموعه دا د ورک بک په شکل باندې څنګه کیږي دا ذخیره کیږي یو مهمه یو خبره بل هم ده چې څنګه کول شو په ام اس اکسل کې ډیټا داخله کوم ډیټا د داخلولو لپاره سمپل ساده ډول باندې په دغه رو باندې سل یا د حجره باندې کلیک وکي او دلته باندې کیبورډ په مرسته چې هر څه لیکل غواړي هغه به ولیکي او انټر به پرېس کړي یا دغه د نخې چې کمی دا یغه شو نخې دو پوسته ښکته پورته ښي طرف ته چا طرف ته دغه خپل کارسر یا دغه سکرین خوځول شو مطلب لیوی حجرې نه ښي طرف یا چپ طرف ته دی حجرې اوسنۍ حجرې نه بر او کته طرف ته د دې کرسر په واسطه مونږ تلل شو له هلته چې مختلف ډیټا انټری کول شو نو ډیټا انټری ولا ان شاء الله پراتلون کې ویډیو کې ول په عمومي دغه ریبنونو باندې غږی ګولاغې خو په دې هوم ریبن باندې غږی نو دا ویډیو هم دومره ولا پراتلون کې ویډیو کې با په دې ریبنونو باندې غږی